بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز، تاسو ټولو ته زه په خپل چینل کې خوش آمدید وایم. مونږ د څلورم کلاس ساینس شروع کړی، 3 چپټر په هغې کې شوي دي. په 2 پارټس کې مونږ هغه اپلوډ کړو. که تاسو هغه نه کتل نو هغه وګورئ. اوس مونږ شروع کوو چپټر نمبر 4 میټر اینڈ اټس کریکټرسټکس. اوس اول میټر څه ته وایي؟ نو هر هغه څیز چې هغه ځای لري او وزن لري، یعنې ځای نیسي او وزن لري، نو دې څیز ته مونږ څه وایو؟ میټر وایو. لکه زه تاسو ته وایم چې فار اګزامپل دلته دا یو فلاسک دی یا یو بوتل دی فار اګزامپل، هم د دې ځای نیولی دی او هم یې وزن شته، نو دې ته مونږ څه وایو؟ میټر وایو. یا تاسو فار اګزامپل دې کمر ته وګورئ، دا کمر چې دی هم ځای نیسي او هم وزن لري، نو دا هم میټر دی. صحیح شوه. دا ونې دي، دا ونې هم ځای لري او هم وزن لري، نو دی هم څه دی؟ میټر دی. بهرحال په دې چپټر کې به مونږ میټر او د هغې چې کومه خصوصیات دي هغه به مونږ وایو. سټارټ اخلو د دس پیج نه. اوکې، ابزرو مطلب وګورئ. د فالوینګ پکچر دی لاندې تصویرانو ته what are these things made of؟ دا څیزونه د څه نه ساز دي؟ all these things have weight and occupy space. د دې وزن هم شته او زیږې هم لري. نو anything هر هغه څیز which occupy چې هغه راګیری زیږې and possess او یي څه شی؟ ماس یا ویټ. و ماس او ویټ کې به لږ فرق وي، خو وزن لري، نو دې ته موږ څه وایو؟ میټر. اوس میټر چې کومه دی د دې 3 حالات دي. نو سټیټس آف میټر په دې کې یو ورکړی دی سالډ، کوم ته چې ټوس وایي، لیکویډ کوم ته چې مایع وایي، او بل ته ګیس وایي. نو سټیټس آف میټر اینڈ اټس کریکټرسټکس. جنرلی میټر اکر ان 3 سټیټ. عام طور پر د مادې 3 حالات وي، سالډ، لیکویډ او ګیس. اوس موږ اولنې پراپرټیز وایو د سالډ، چې یو څیز ټوس دی نو په هغه کې به کومه خصوصیات وي. نو اولنې دلته دا خبره یاد کړئ چې سالډ هیو ډیفینټ شیپ، د دې به یو شکل واضحه شکل به وي، اینډ والیوم او والیوم به هم صحیح واضحه وي. لکه دا به بدلیږي را بدلیږي نه، پیکس وي. که تاسو فار اګزامپل اوبه واخلئ، نو که په سپین لوښي کې هغه واچوئ نو سپین کلر ورکوي، تور لوښي کې واچوئ نو د اوبو کلر تور وي. بهرحال سالډ داسې څیز وي چې د دې شکل هم ډیفینټ وي، پیکس وي، بدلیږي را بدلیږي نه، او والیوم هم پیکس وي. اوکې، پریس یور بوک وایي خپل کتاب چې دی نو دا پریس کوي، دباو کوي. ټیبل یا پین یا چینی کرسۍ. هیو دیز تھنګ بیکم سمالر، دا وړوکي کېږي بای پریسنګ، په دباولو آیا دا وړوکي کېږي. پیو تھنګ نایدر بیکم سمالر، ځینې داسې څیزونه دي چې هغه نه واړه کېږي آن پریسنګ، په دبا وهلو. نار دیئر والیوم چینج، او نه د هغې حجم بدلیږي. سچ تھنګس آر کالډ سالډ، دې څیزونو ته څه وایي؟ سالډ وایي. بیا وڅه وایي؟ ټیک ا کپ اف واټر اینډ پور اټ انټو ا ګلاس. واخلئ څه شی؟ یو کپ اوبه او دا واچوئ په ګلاس کې. ابزرو whether the volume of water is same which was in the cup or it has become less or more. نو وایي چې تاسو دا اوبه په دغه ګلاس کې واچولې، نو اوس یې وګورئ چې والیوم یې چینج شو که نه. نو یاد ساتئ، وګورئ په دې کې به دا دومره او په دې کې به دا دومره. حقه اوبه دي، که 1 لیټر په دې کې نو 1 لیټر په دې کې زیاتېږي کمیږي نه. واټر چینج اټس شیپ، یاد ساتئ اوبه خپل شکل بدلی، بټ اټس والیوم ریمین ډیفینټ، حجم نه بدلی. څومره ځای چې په یو لوښي کې نیولی هغه په بل کې هم نیسي. ښه، بیا څه وایي؟ پور واټر، واچوئ اوبه ان 3 ویسلز، په 3 لوښو کې. هیوینګ ډیفرنٹ شیپ، چې د هغې شکلونه صحیح بدلي. what have you observed، تاسو څه وینئ؟ is the shape of water in these vessel is same or different، شاید د دې شکل بدلیږي که نه هغه شان یو شانتې دی. when a liquid is poured in any vessel then it get the shape of that vessel. کله چې موږ اوبه په یو لوښي واچو نو دا شکل رانیسي د هغه څیزو. it mean د دې مطلب دی the shape of the liquid change، چې د شکل د لیکویډ یعنی د مایع چینج کېږي. there is no definite shape of liquid، د دې خاص شکل نه وي. نو لیکویډس داسې یو سټیټ دی د میټر چې د دې واضحه پیکس والیوم وي، خو شیپ یې واضحه نه وي. دا زموږ سره په دې ځای پورې موږ 2 څیزونه وي.
یو سالډ هم وي او بل لیکوډز. سوري دا لیکوډ د دې ځای نه شروع شوی. ښه نیکسټ دی اوس د دې نه پس مونږ تھرډ سټیټ اف میټر وایو، هغې ته وایي ګیس. نو ګیس څه ته وایي ګورئ، ټیک بیلون واخلئ غباري of 3 different shape د دریو مختلف شکلونو inflate all the balloon دا وپړسوئ. observe the shape of the balloon او بیا د دې غبارو شکلونه وګورئ. is the shape of the balloon same آیا د دې شکلونه سیم دي. what do you conclude from this activity وایي تاسو د دې نه څه نتیجه اخذ کړه. نو یاد ساتئ ګیس یو داسې څیز دی چې د دې شکل نشته، هم چې څه ته ور واچئ نو لکه فار اګزامپل مونږ اکسیجن انهیل کوو نو مونږ اکسیجن وینو، د شکل نشته، کلر یې نشته، والیوم هم فکس نه دی. نو ایر از د کمبینیشن اف ویریس ګیسز دا هوا چې ده دا امیزه ده د مختلفو څیزونو یعنی مختلفو ګیسونو. ګیسز هیو نو ډیفینټ شیپ د دې شکل هم واضحه نه وي او نه یې والیوم واضحه وي. ګیس سپریډ ګیسونه خورېږي تھرو اوټ د اویلیبل سپیس چې څومره ځای ورته میله وي نو هغه کې ټولو کې دا ګیسونه خورېږي. ګیسز آر ناٹ ویزیبل ګیسونه موږ نه وینو ټو اس یا دا موږ ته په نظر نه راځي. وی کین فیل د فریګرینس آر اډر اف د ګیس موږ خوشبو چې دی دا د یو ګیس محسوسوو. فار ایگزامپل وی کین سمیل د فریګرینس اف فلاور لکه څنګه چې موږ خوشبو محسوسوو د څه شي د یو ګل. کین ګیس بي پریس ګیسونه پریس کیدی شي. پریس ان انفلیټډ بیلون وایي تاسو څه وکئ دباو کوئ یو پړسېدلي غباره. نو ګیسز هیو نایدر a fixed shape nor a definite volume نه د دې شکل واضحه دی او نه یې والیوم واضحه دی. بیا وایي why does an inflated balloon burst when placed in the sunshine وایي چې کله تاسو غباره کېدئ انور ته نو دا ولې شوي نو چونکې هلته چې کومه مالیکیولز دي د هوا نو هغه څه کوي هغې کې انرژي سیوا شي او هغه د دیوارونو له راغړېږي نو د هغې د وجې نه دا وچوي. classification of objects on the basis of physical property یو کیمیکل پراپرټي یو بل فزیکل پراپرټي. فزیکل پراپرټي یعنې هغه چې په هغه کې څه نوی څیزه ساز نشي لکه شکل شو والیوم شو دا فزیکل پراپرټي ده او د یو څیز ذایقه دا د موږ سره کیمیکل پراپرټي ده یا دا تیزاب دي دا اساس دي نو دا زموږ سره کیمیکل پراپرټیانې دي. نو objects are on the basis of their objects are classified څیزونه تقسیم شو دي on the basis of their physical property د هغې په طبي خصوصیاتو. these include mass په دې کې راځي ماس، والیوم ماس څه ته وایي وزن ته صحیح شوه، ټمپریچر پکې راځي، حجم پکې راځي، درجه حرارت راځي، ability to conduct صلاحیت په دې کې شته او که نشته چې دا ترسیل وکړي د څه شي د حرارت یا د بجلۍ and ability to float او یا په دې کې صلاحیت شته چې دا د اوبو په سر باندې چې دا په سر یې ګرځي آرسنګ یا ډوبېږي په څه کې په واټر کې. نو دا څیزونه لکه فار ایگزامپل ماس شو، والیوم شو، ټمپریچر شو، دغه شان دي کنډکټنس یعنې بجلي ترې پاس کېږي او که نه پاس کېږي، دغه شان دي دا چې دی د اوبو په سر ګرځي که نه ډوبېږي دا زموږ سره فزیکل پراپرټیانې دي. دې ته څه وایي فزیکل پراپرټیانې. اول په دې کې مونږ وایو چې ماس څه ته وایي ماس. نو اکټیویټي نمبر 4.4 ته وګورئ. ټای ا بیلون وایي څه کوي ټای بیلون وتړئ یو غباره ناٹ انفلیټډ ایټ ون اینډ چې هغه نه وي پړسېدلې یو سایډ ته. دلته وګورئ اف د وډن د دې لرګي د یو سایډ ته وتړئ اوکې وډن راډ and tie وتړئ پړسېدلې غباره at the other end په بل سایډ باندې as shown in the figure which end of the wooden rod bends down کومه یو به چې دی نو کوم سایډ به کته ځوړندېږي یعنې د دې راډ bend down and why ولې نو ځکه چې په دې کې زموږ سره هوا ده نو دا درنه ده د دې د وجې نه دا لاندې څه شوه کته شوه. نو quantity of matter in a body is called mass د میټر چې کومه مقداري په یو باډۍ کې دغه ته موږ څه وایو ماس. لکه فار ایگزامپل زه تاسو ته یم چې فار ایگزامپل یو کس دی او هغې په بالټۍ کې مثال ساده کړل صحیح شوه په دې کې اچولی دی کرش
د دې نه علاوه واټر، د دې نه علاوه زموږ سره شګه پکې اچوله، سینډ چې ورته وایي، ماسه ته وایي. اوس دې خوا کې رہی دا چې کومه مثاله دا خو میټر دی، خو په دې کې د سینډ مقدار فار ایگزامپل شګې پکې 15 کیلو اچوله، واټر پکې چې دی نو دا زموږ سره 1 لیټر اچولی فار ایگزامپل، او دغه شانې دا کرش پکې 15 کیلو دی. اوس غوږ کې رہی دا 15 کیلو په دې میټر کې د دې سیز مقدار دی، نو دا 15 کیجي دی، دا ماس دی د دې. نیکسټ دا شګه چې په دې مثاله کې ده نو دا هم 15 کیلو ده، نو دا په دې میټر کې یعنې په دې مثاله کې د دې شګې مقدار دی، نو دا یې ماس دی. دغه شانې دا اوبه 1 لیټر دي، نو دا بیا د دې ماس خو به وي، نو دقه چې کومه دقه مقدار دا 1 لیټر چې کومه مقدار دی د دې اوبو، دا په دې میټر کې د دې ماس دی. اوکې د ماس او میټر ریمین کانسټنټ، یا ساتئ چې د یو څیز کومه ماس وي نو څه کېږي هغه همیشه دپاره یو شانتي وي. ماس از میجر ان ګرام اور کیلوګرام، دا ایم سی کیو زیات کوي، دا په ګرامونو کې او په کیلوګرامونو کې مونږ حساب د دې کوو، او 1 کیلو برابر د 1000 ګرام. نیکسټ وایي والیوم څه ته وایي؟ والیوم دې ته وایي چې یو څه اوږدوالی څومره دی، پلنوالی څومره دی، اوچتوالی څومره دی. دا 3 څیزونه چې ته کله ضرب کړې نو د دې نه راځي څه والیوم. خو یاد ساتئ تاسو داسې سیمپل ویلی شئ چې دې دا څومره ځای نیولی دی، دې ته څه وایي والیوم. observe the object given below which object has occupied more space، په دې کې کم یو څیز چې دی ډېر ځای نیولی، فوټبال، بوک، پین، ګلاس، نو دې کم نیولی دی، او د کتاب او د فوټبال پکې سیوا نیولی، خاص کر بیا د کتاب. اوکې نیکسټ دی space that an object occupy is called its volume، څومره ځای چې یو څیز نیولی نو هغې ته مونږ څه وایو والیوم. states of matter and arrangement of particle، اوس مونږ وایو چې په سالډ کې دغه شانې په لیکوډ کې او په ګیس کې دننه چې کومه ذرات دي نو په کم کې نږدې دي، په کم کې لرې دي، په کم کې درمیانه دي. که تاسو وګورئ زه واپس خپل پیج له ځم، خو دلته د سالډ پارټیکل دي، دا یو بل ته انتهایي نږدې دي. بیا په دې لیکوډ کې تاسو وګورئ په دې کې څه نه څه فاصله ده، او دغه شان دی له دې نه پس بیا بل شي نو ګیس په هغې کې ډېره فاصله ده، نو دې ته وایي ارینجمنټ آف پارټیکل ان سټیټس آف میټر. اوکې سټیټس آف میټر د مادې حالات او د هغې کې ارینجمنټ د څه شي د پارټیکل. میټر کنزسټ آف ونی پارټیکل، یاد ساتئ ماده چې ده د وړو وړو ذراتو نه سازي. د ارینجمنټ آف پارټیکل ان سالډ لیکوډ اینډ ګیس از ډفرنټ، تاسو ولیده که نه چې د دې ذراتو چې کومه ترتیب دی هغه په دې 3 وڼو کې صحیح د یو بل نه بدلي. اوکې نو اول سټارټ آلو د ارینجمنټ آف پارټیکل ان سالډ. ان سالډ کې د پارټیکل آر strongly attached، ذرات یو بل ته نږدې with each other یو بل ته. these particle have strong force of attraction، دا یو بل کې مطلب یو بل ډېر زیات راکاږي. د پارټیکل وایبریټ صرف او صرف دا څه کولی شي، دا وایبریشن کولی شي to and fro مخکې وروسته about their mean position، پرې کوم ځای چې لکه دا ځای دی نو د دې نه دا داسې تلی شي او بیا واپس خپل ځای له راتلی شي. خو یاد ساتئ سالډ کین ناټ بی ایزیلی پریسډ، دا مونږ د وهلی نه شو. سالډ مینټین دیئر ډیفینټ شیپ ان والیوم، سالډ چې دی دا فکس ساتي خپل شکل او خپل والیوم. بیا څه وایي پوټ ا پیس اف وډ ان ا کلات بیگ، واخلئ څه شی یو ټوکړه د لرګي په د کپړې په یو بیگ کې. میک ا سمال هول ایٹ د باټم اف د بیگ، په دې کې وړو کې یو سوری وکئ په دې یخ کې. ټرای ټو ټیک اوټ د وډن پیس، تاسو سیدل وکئ، تاسو کوشش وکئ چې دا لرګی ته مونږ راوباسو اوټ اف دیس هول د دې سوري نه، بټ اټ ویل ناټ کم اوټ، خو دا به نه راوځي. وای ځکه چې پریس کېږي نه، که دا چېرته ګیس وي یا سیز وي نو ډایرکټ ترې راوتو. د شیپ اف د سالډ ویل ریمین سیم ان وډن پیس وډ ناټ کیم اوټ اف د هول ډیو ټو اټس فکس شیپ. د سالډ چې کوم شکل وي هغه کانسټنټ وي، فکس وي، نه پریس کېږي، نو دې د وجې نه چې کومه لرګي دا ټوکړه ده دا نه راوځي د څه نه د دې تیلی نه د دې سوري په ذریعه. اوس مونږ ارینجمنټ د پارټیکل وایو په لیکوډ کې، نو د پارټیکل اف لیکوډ ار نیر ایچ ادر، دا یو بل ته نږدې. د فورسز اف اټریکشن امانګ دیم ار ویکر، دې او د دوی په منځ کې چې کومه فورس دی د راښکودو د طاقت دی قوت دی هغه چې دی نو هغه کم وي.
د چا په نسبت د سالډ په نسبت، خو یاد ساتئ سیوا وي د چا په نسبت د ګیسونو په نسبت. د پارټیکل کیپ آن کولایډینګ with one another. دا ذرات چې دی نو دا همیشه د لپاره د یو بل سره ټکراویږي. their particle can move near or far from one another. بل د دې دا ذرات د یو بل نه لرې هم تلی شي. and this liquid can flow. او د دې د وجې نه اوبه بهیږي. که د دې ذرات د یو بل نه لرې نه تللی بیا اوبه نه بهیدی. The volume of liquid is dependent. volume هم فکس وي but their shape is not dependent. هم شکل یې فکس نه وي. The liquid take the shape of the vessel in which it is poured. دا اختیاري څه شی شکل د هغه لوښي په کوم لوښي کې چې دا واچولی شي. We have done this in activity 4.1 بره دا تیره شوه. اوکې activity number 4.7. سیټل وکئ pour water in a plastic bag and tie a knot its top. سیټل وکئ اوبه واخلئ او د دې یو سایډ وتړئ. now make a hole in bottom of the plastic bag. بیا پکې یو سوری وکئ. observe what happens. سیټل به وشي نو press a soft plastic bottle filled with water to write your observation. د دې مطلب دا دی چې کومه اوبه یې هغه به ترې بار ته راوځي او بله دا دی چې تاسو یو بوتل والئ او هغې کې اوبه یې نو هغه هم دباویږي. ولې چې د دوی په منځ کې force of attraction ډېر کم وي. The water flow out of the hole due to weak force of attraction among the particle of water. څنګه چې ما تاسو ته وي دا اوبه په دې نه په رابهېدو شروع شي. therefore they can flow fast. دا ډېر تیز بهیږي. that is why the shape of the liquid is not dependent. ځکه خو د دې د وجې نه د لیکوډ چې کومه شکل یې هغه فکس نه وي. arrangement of particle and gas. دا وګورئ د ټول نه زیات چې دی د یو بل نه لرې چې دی نو د ګیس ذرات وي. صحیح شوه. د دې د وجې نه ګیسونه چې دی نو دا حرکت کوي د دې کمزوري قوت د وجې نه د دوی په منځ کې چې کومه کمزوری قوت وي. او بل دا دی چې دا ځي په هر ډایرکشن کې لکه دا داسې تلی شي داسې تلی شي داسې تلی شي داسې تلی شي. او د دې نه علاوه چې تاسو کوم لوښي ته دا ور واچوئ نو د هغې ټول زیږې به دا رانیسي. نو د دې د وجې نه دا چې دی نو د have no fixed volume. نه shape یې فکس وي نه یې volume فکس وي. نو arrangement of particle and gas. particle in a gas are much farther apart from one another. یا ساتئ دا یو بل نه ډېر لرې وي. they move fast because of weaker force of attraction. دا حرکت کوي ډېر د کمزوري قوت د وجې نه. the gas particle can move freely in all direction. د ګیس چې کومه ذرات دي نو دا حرکت کولی شي په ټولو ډایرکشنو کې. they occupy all the available space. څومره ځای چې ورته میلاو وي هغه رانیسي. that is why they have no definite shape and volume. د دې د وجې نه د دوی چې کومه والیوم دی او شکل دی فکس نه وي. بیا څه وایي take a piece of ice in a beaker. واخلئ یو ټوکړه د واورې په یو لوښي کې یا بیکر کې یا په لوښي کې. بیکر او لوښي کې دا فرق چې لوښی عام څیز وي او دا بیکر چې کومه وي د دې پسې داسې اوږده یو مښوکه غوندې وي. heat you will see that the solid ice change into water. اوس به تاسو دا وینئ چې کله مونږ دې له څه ورکوو هیټ ورکوو دې کې چې کومه واوره ده نو هغه به اولی کېږي او د اوبو ته بدلېږي. heat it more. کله چې تاسو دې له نور ګرمایش ورکوئ keep a steel plate in an inclined way over the beaker. داسې کار وکئ چې د دې له پاسه سیټل وکئ یو سټیل پلیټ کې دی او سټیل پلیټ چې کومه دی یا ساتئ په کوم طریقه انکلاین وی داسې د جی په شانتي کې دی. اوکې بیا څه وایي the water will change into vapor. دلته به چې دی دا تب ته بدلېږي بخاراتو ته بدلېږي. نو چې کله دا بخاراتو ته بدل شي مطلب دا ګیس ته بدل شو او دغه بیا واپس راځي یخیږي به نو دلته په یو بل لوښي کې جمع کېږي. د دې عام مثال داسې دی چې کور کې یو پتیله فار اګزامپل یو کس والي نو هغې له هیټ ورکوي نو هلته چې کومه اوبه وي هغه خوټ کېږي هغه چې دی نو هغې نه تپ ساجېږي هغه ځي بره پرې سر پسې نښلي او هغه سر کې چې هغه واپس یخ شي نو بیا واپس راولېږي. the water will change into vapor. gas and vapor will gather in the steel plate. after becoming cool it can be collected drop by drop in a bowl. بیا وایي now if you put this water in a freezer then after few hours it will be changed into solid ice. what conclusion have you made from this activity? write your observation. د دې سرګرمۍ مین مقصد دا دی چې سالډ چې دی چینج کیدی شي لیکوډ ته لیکوډ چینج کیدی شي ګیس ته او ګیس مونږ واپس بیا دغه سلسله دوباره چلولی شو چې سالډ ته څاڅکو. اول دلته څه چلو شو
دلته زموږ سره واوره وه، هغې له مونږ ګرمایش ورکړو، دا اوبو ته بدل شوه. دغه چې دی بیا مو له ګرمایش ورکړو دا تپ او ګیس ته بدل شوه. هغه چې دی واپس راله په دې لوښي کې دا جمع شو. چې دا جمع شو واپس مونږ فریج ته ویوړو، دوباره ترې واوره ساده شوه. کنډکټر څه ته وایي؟ دې پسې کنډکټر وایو. کنډکټر هر هغه څیز ته وایي چې هغه ګرمایش الکتریسیټي پاس کوي، او انسولیټر هغې ته وایي چې هغه ګرمایش او بجلی نه پاس کوي. پوټ پیو ابجیکټ سچ از سټیل سپون، پلاستیک سکیل، پنسل. یو درې څیزونه واخلئ. کمه چمچ واخلئ خو هغه د سټیل نه سازي. پلاستیک سکیل د پلاستیک پیمانه والی. پنسل والی څنګه چې په دې پکچر کې شو شوي دي. then pour some warm water into the beaker. په دې کې ګرمې اوبه واچوئ. wait for 1 to 2 minutes. لږ صبر وکئ 2 منټو پورې. touch the outer end of these object. هر یو څیز ټچ کئ. write your observation. خپل observation وګورئ. نو اسانه خبره ده چې دا چمچ به ډېره ګرمه وي، ځکه چې دا سټیل نه ساده ده، د حرارت پاس کوي. دا چې کومه دی د حرارت نه پاس کوي، دا بل هم نه پاس کوي. نو ګورئ objects palm of matter end is hot or not. نو سټیل سپون دا میټل ده، دا به هاټي. پلاستیک سکیل یا ساتئ د پلاستیک نه ساړي نو دا به هاټ نه وي. او پنسل دا د ووډ نه نو دا به هم هاټ نه وي. How okay, the object that allow heat to press are called conductor. For example, iron, copper, etc. کوم څه چې بجلی پاس کوي، هیټ پاس کوي، نو هغې ته مونږ څه وایو؟ کنډکټر. لکه اوسپنه شوه، کاپر شو. The object that do not allow heat to pass are called non-conductor. For example, لرګی شو، ربړ شو. اوکې ability of matter to float or sink. اوس مونږ وګورو چې یو څیز چې دی نو په هغه کې صلاحیت د بهیدو دی، سوري د په سر باندې د ګرځېدو د اوبو، یا که نه د ډوبېدو. اوس مونږ وایو ability of matter to float or sink. چې کومو څیزونو کې صلاحیت دی چې هغه به ډوبېږي، او کومه صلاحیت دی په هغه کې چې هغه به په سر ګرځي. نو take water in a glass or pot as shown in the given picture. اوبه واخلئ په یو ګلاس کې یا په څه کې، یو لوښي کې، څنګه چې په دې تصویر کې شو شوي دي. put various thing in it. مختلف څیزونه دې ته ور واچوئ. لکه څه ورته ور واچوئ؟ ربړ ورته واچوئ، پنسل ورته واچوئ، یو ټوکله ورته د کاغذ واچوئ، لرګي یو ټوکله ورته ور واچوئ، بیا یې وګورئ. write the name of floating object in water. چې کومه څیزونه په دې سر ګرځي هغه ووایئ. write the name of sinking object in water. او بیا ووایئ چې کوم څیزونه پکې ډوبېږي. نو اسانه خبره دا ده چې کومه څیزونه سپک وو نو هغه په دې سر ګرځي، او چې کومه درانه وو نو هغه به ډوبېږي. لکه دلته چمچ شوه، پنسل شو، دا څیزونه چې دي دا څه دي؟ ډوب شوي دي. او دا شوه، دا څیز شو، دا بوتل، دا په دې سر ګرځي. فزیکل پراپرټي اف میټل. میټل دات ته وایي، وسپنې ته وایي. نو په دې کې به کومه صلاحیت وي؟ observe object present in your home which are made of metal and make a list. وایي هغه څیزونه چې دی نو هغه وګورئ کوم چې زموږ په کور کې دي او یا ساتئ، او هغه ساز دي د اوسپنې نه، او د دې نه یو لیست ساز کوئ. There are many objects around us which are made of metal. For example, ornaments. لکه مطلب دا سره زر شو، د په کور کې د میټلز دي. چاقو شو، چمچ شوه، او دغه شان دي د کوکینګ یوټنسل، کم څیزونه چې د پخلي دپاره استعمالیږي نو هغه هم زموږ سره څه دي؟ میټل نه ساز دي. میټل از ا سپیسیفیک ټایپ اف میټر. دا میټل چې دی دا یو خاص قسم دی د میټر. having the following property. په دې کې دا لاندینی خاصیتونه دي. appearance of metal. all the metal are shiny. یا ساتئ څومره میټل چې دا به پړقېدونکي. او texture of the metal. the metal are usually solid. دا solid حالات کې. some metal are hard. ځینې میټل چې دي نو هغه hardy and strong او ډېر مضبوطي. for example iron، لکه اوسپنه شوه. that is why these are used to make various tools and machines. ځکه دا د مختلفو اوزارونو لپاره استعمالیږي، د جوړولو لپاره ماشینانو کې استعمالیږي. some metal are soft. ځینې نرم وي such as gold، لکه سره زر شو، سیلور شو، او دغه شانې کاپر شو. due to this property these are used to make foil sheet and wire. ځکه خو د دې د وجې نه شیټس لکه څادرې ترې سازېږي، لکه ګیټونه شو، او دغه شانې تارونه ترې سازېږي. for your information, silver foils are used in beautification of sweets. د سلور فایلز
دا چې کومه دی سوري دا سلور فایلز دي دا استعمالیږي ان د بیوټیفیکیشن اف سویټ چې کومه خواږه دي د هغې په ښایست کې. Aluminium foil is used to cover cooked food and other thing. تاسو به اکثر لیدل کباب و دې شیانو د اخبار ته وایي دا اصل کې الومینیم دی. اوکې کلرز آف میټل. میټل کم کلرز کی میټل اکر ان ویریس کلر دا په مختلف رنګونو کې ګولډ ایز یلو لکه سره زر چې دی نو دا یلوي، کاپر چې دی نو دا ریډ کلر کې، سلور چې دی نو دا سپینی، او ټین او نیکل چې دی دا یو میټل دی د دې لایټ پینک کلري پینک، او دا شان دي زنک او کرومیم او الومینیم چې دی د دې لایټ بلو کلري، او زیات تر موست اف د میټل ار ګری ان کلر خړ رنګي. اوکې اوس وایو ډینسټي اف میټل چې د دیو ډینسټي څه ته وایي؟ یو سیز ماس پر والیوم ورته وایي، یو سیز ماس څومره دی او زګې څومره نیولی دی والیوم، د دې نه چې کومه سیز راوځي دې ته څه وایي؟ ډینسټي. ښه اوس دې خوا وکړئ. لوک ایټ د ګیون پکچر د والیوم اف د بورډ ابجیکټ از سیم. د دواړو زګې یو شانتي رانیولی دی دې سیز او دې سیزو، خو څه چل دی پکې بټ وای ون از ایټ مور هایټ، یو ولې چې دی نو هغه په لوړه دی بل چې دی چت دی. ټو object having equal volume may have different mass. یا ساتئ دوه څیزونه که د هغې والیوم سیم دی نو ماس یې بدل کیدای شي. لکه ته فار اګزامپل په یوه بوجۍ کې مالوچ والي او په یوه بوجۍ کې وسپنه والي نو کومه به درانه وي؟ You have seen an activity 4.10 that some object float on water. ځینې داسې څیزونه چې هغه فلوټینګ کوي هغه په سر باندې ګرځي د اوبو، and some objects sink in water ځینې ډوبېږي. What is the reason؟ د دې څه وجه ده؟ The floating and sinking of object depend on their density. مین چې کومه څیز په هغې کې نه نو هغه ډینسټي ده. The object having less density than the density of water. کومه څیز چې درونی وي د څه د اوبو نه float on water نو هغه به یا ساتئ چې کومه څیزه سپکي یعنې د اوبو نه نو هغه بیا په اوبو په سر ګرځي، او چې کومه څیز درونی نو هغه به ډوبېږي. The object that have more density than the density of water sink in water. کوم څیز چې درونی نو هغه په اوبو کې ډوبېږي. The mass present in a different volume is called its density. یا تاسو داسې ویلی چې ماس ته راواخلي او په والیوم یې تقسیم کړي د دې نه څه ساتېږي؟ density. The metal usually have more density. چې کومه داتونه وي نو د هغو ډینسټي سیوای if you strike که چېرې تاسو راوغړوئ any metal یو څیز یا metal you can hear the sound of the metal نو تاسو به اواز د هغې اورئ لکه اوسپنه چې راوغړوئ. The metal due to its density. د رسه د لاسه د ډینسټي د لاسه. Put a brick on one plane of the balance. تله واخلئ د هغې په یو چابړي کې څه کېدئ یوه خښته او په بل کې چې دی bigger piece of foam په بل کې چې دی foam کېدئ مالوچه on the other plane په بل کې. To which side will the balance tilt؟ کم یو سایډ به کته کېږي؟ ډیفینیټلی چې کومه درونی نو هغه به کته کېږي. ښه نو 1 نمبر do you know څه ته وایي؟ on the basis of density metal are called heavy metal. ځینې داسې میټل دي دا MCQ لپاره یاد کړئ چې هغه درانه دي او هغې ته هیوي میټل وایي، او ځینې داسې چې هغه مطلب لږ چې دی لایټ وي سپک وي نو هغې ته لایټ میټل وایي. نو زنک شو، مرکري کوم چې په ترمامیټرو کې، کرومیم اینډ لایټ میټل دا څه دي؟ دا هیوي میټل دي، او لایټ میټل څه دي؟ میګنیشیم، الومینیم او بل څه ټایټینیم MAT میټ ZMC دا زموږ سره څه دي؟ هیوي میټل دي، او MAT دا زموږ سره لایټ میټل دي. ځینې سپک دي او ځینې درانه دي. میټل از کنډکټر. په میټل کې بل دا صلاحیت دی چې د بجلي پاس کوي، د دې نه هیټ پاس کېږي. میټل سچ از کاپر شو، الومینیم شو، دغه شان دي سلور شو، دا چې دي نو دا زموږ سره څه کوي؟ allow electricity to pass through them. دې نه بجلي پاس کېږي. these are good conductor of electricity. نو دا کنډکټر دي دې نه پاس کېږي څه شی؟ بجلي. these type of metal are used to make electric wire. دې کې صلاحیت شته یعنې په چا کې؟ په دې کاپر کې، الومینیم کې چې د دې نه موږ سازو څه د بجلۍ تارونه. metal are also good conductor of heat. د دې نه ګرمایش هم پاس کېږي لکه اوسپنه شوه، کاپر شو، الومینیم شو. therefore the metal are used to make cooking utensil. د دې د وجې نه دا د پخلي په سامانونو کې استعمالیږي چې پخلی زر چې وشي.
स्टील युटेन्سل دی، एल्युमिनियम युटेन्سل دی، एल्युमिनियم وایر ورکړی او کاپر وایر ورکړی. ها کی پوینټس آلریډي وشو. اکسرسایز ته راځو. which one of these has the most volume؟ د ټول نه زیات والیوم چې دی نو هغه د څه دی؟ د کتاب دی، د پنسل دی، د اریزر دی که نه د کرکټ بیټ دی. option D is the correct one. Definitely this one. which one of these group is the correct example of three state of matter؟ په دې کې درې څیزونه وښایي چې هغه درې وړه حالات شو کوي د مادې. سنو، رین، کلاود، لکه واوره شوه، باران شو، او دغشانې وریه شوه، ډیو شو، پرخه چې ورته وایي، باران شو، واټر ویپر شو، واوره شوه، وریه شوه، او دغشانې تپ شو، رین شو، واټر ویپر شو، او کلاود شو. نو په دې کې زموږ سره کریکټ اپشن څه دی؟ سنو والا. تاسو به داسې کار کوئ چې کله تاسو ایم سی کیوز کوئ که نه نو په هغې کې به تاسو چې کومه غلط اپشن دي هغه به ترې وباسئ. نو ګوره دا خو نه دی، پرخه او رین دا خو دواړه یو شی دی، دا هم نه دی. نو اوس په دې دوو کې سنو، واوره، رین، باران، کلاود، وریځه. بیا دلته سنو، واوره، کلاود او سټیم. نو په دې کې زموږ سره کریکټ اپشن کوم یو دی؟ ها نو دې کې کریکټ چې کوم اپشن دی دا وګورئ، دا ای سنو چې کومه دی دا زموږ سره سالډ شو. دا کلاود چې دی دا اصل کې اوبه دي، چې کله واټر ویپر یو بل ته راغونډ شي که نه کنډینس شي نو واټر ترې سازېږي. او بیا تپ نو دا زموږ سره ګیس دی. بیا 3 number puts 2 spoon made of steel and wood in a cup of hot water. After few minutes the steel spoon become hot whereas the wooden spoon does not become hot. What does it show؟ یو دوه چمچ والی د څه شي؟ د سټیل د لرګي په یو ګرم اوبو کې واچوئ نو څه ټایم پس به دا یو ګرم وي دا بل به نه وي. ولې؟ ځکه چې میټل از بیټر کنډکټر آف هیټ دین ووډ. نو آپشن بی په دې کې کریکټ دی چې مونږ وی چې میټل داتونه چې دی دا بجلی پاس کوي، ګرمایش پاس کوي. A piece of ice has been put into a glass of water. Which picture is showing the correct position of the ice؟ یا ساتئ د آیس چې کومه ډینسټي د هغه کمه ده د چا نه؟ د اوبو نه. نو دا په دې سر ګرځي نو آپشن ډي پکې ټیک دی. واټر، آیس اینډ سټیم all have different temperature. What is the order from coldest to hottest؟ وایي چې د دې اوبو شو، د واورې شو او د تپ شو د دې چې دی نو زموږ سره ټمپریچر مختلف وي. وایي صحیح ترتیب ووایئ، د یخ نه لاړ شئ ګرم ته. نو یاد ساتئ اول به واوره شي، آیس شوه، صحیح شوه، بیا به زموږ سره اوبه شوي او بیا به تپ وي. نو دا اپشن وګورئ، آیس، بیا دا خو نه دی، آیس وګورئ، بیا اوبه وګورئ او بیا سټیم. اپشن ډي پکې کریکټ دی. ښه د دې نه پس بیا چې کومه چپټر دی، چپټر نمبر 5 فارمز آف انرژي. دا زه لږ چک کوم که مختصر وي نو که ووایې. بهرحال دا چپټر به انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې اپلوډ کوو، چونکې چپټر لینت نه نو بیا به تاسو ته ویډیو ډېره لینت شي. 5م چپټر به په نیکسټ ویډیو کې وایو. تاسو ټولو ته ریکویسټ دی که په چینل نه وي نو پلیز چینل سبسکرایب کړئ، د دې نه علاوه د خپلو ملګرو سره شیر کړئ. دا مونږه ساینس وایو، انګلیش هم شوی دی، ورسره میتھس به کور کوو. خو اول به مونږه د انګلیش او ساینس دا مخکې بوځو او د هغې نه پس به بیا انشاءالله مونږه میتھس هم وایو. نو زمونږ دا درې چې کوم دي میجر سبجیکټس دي، انګلیش، ساینس او میتھس، او ورسره به بیا انشاءالله چې کومه سوشل سټډي ده هغه هم کور کوو. تھینکس فار واچینګ. والسلام.